سلام زمو خبری ساعت خیر اغلاس نن دوشنبه د زمری 15 نیټه ده چې د اگست له 15 سره سمون لري په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی د ځواکونو وصلو د کموالي له امله په هلمند کې د افغان ځواکونو ستونزې ماهیج نیروی محکم است که ما را یال انتقال بده فرند میجا اصلا دشمن گرد گوشیم و دشمن در خانه ملکی جای بجاست در ولسمشه مانه یا سپیدار مانه ترمز در تابتری خوال و دوام خواستیم که یک راه هیلا بری بیدیم رفت از مشکلات باز کنیم و قدم به پیش قدم به جلو بزنیم آیا کس قدر این کار فامید به صورت مطلق در هیوار پر تو ولایتونو که در افغان ځواکونو و طالبان و ترمند سخت نښتی افغانستان که در باغداری در پراختی تکلاری جوریدن او در هند لخوا در ترهگری پر ملاتر در یوشمی هیوادونو تورنیدن سپوره خبرونه ویان سمیولا جلالزه ده هلمند ولایت په چانجیر کې افغان امنیتی ځواکونه وایي دا سیمه ځکه یو ځل د دوی او یو ځل د طالبانو لخوا نیول کیږي چې د سیمې د ساتلو لپاره کافي ځواکونه نشته او هوایي مرستې هم نه رسیږي. دا ځواکونه وایي افغان پوځیانو څو ځله چانجیر نیولې خو د ساتلو لپاره یې ځواکونه نه لري. افغان ځواکونه په چانجیر کې له طالبانو سره کور په کور جګړه کوي خو د لسو ورځو په تیریدو سره دا وړه سیمه اوس هم له طالبانو نه ده پاکه شوې او په دې سیمه کې نښتې چې لښکرګاه ښار ته نږدې پرته ده روانې دي. لښکرګاه ته نږدې د مخالفینو شتین جدي مشکل ګڼل کیږي. چانجیر جګړه دلته کور په کور ده. دلته وسلوال طالبان د خلکو له کورونو باغونو او کوڅو څخه پر امنیتي ځواکونو باندې بریدونه کوي. دلته طالبان او امنیتي ځواکونه ډېر نږدې دي. له همدغه د دیوالو شاته طالبان دي او دلته هم امنیتي ځواکونه دي. دوی همیشه دلته په جګړه باندې بوخت وي. وخت کې سرماف امید امر شوه پیش میریم اگر امر کرد پیش میریم فرنده میجا اصلا دشمن گرد گوشیم و دشمن در خانه ملکی جای بجاستن. ما چند دفعه رفتیم این بازار را تصفیه کردیم و ما میریم بازار چنجیر میگیریم او پس دشمن ات بشه ما میگیره. چرا که اینجا ما تعداد نیروی امنیتی کم است به خاطر زمین گیر است ما را وس ما نمیرسه. خو دلته ماینونو او دغه ګڼو کورو او بڼونو د افغان ځواکونو لپاره پیشروي سخته کړې ده. خو تر اوسه پورې لا دلته د چارجر د جګړې پایله نه ده معلومه. داسې استفاده مه کوه چې اوس یې ووینې دغه سوري دغه منطقه ګډه سوري کړې هغه سوري کړې دغه کورونه سوري کړې شاوخوا یې ګډه کورونه سوري کړې او یې نه دي پیش زه د دې ځای کې شخصي واخیستل زما سره غوایي دي. همدا د چانجیر د بازار سیمه ده. دې طرف ته په شل مترۍ کې د چانجیر مرکزي نقطه هغه چوک او هغه سیمې دي. له دې خوا څخه یوازې درې لارې دي چې خپله د نادعلي ولسوالۍ مرکز ته لښکرګاه ښار ته او همدارنګه د باباجي څلورمې حوزې ته تللې ده. خو دوه لارې چې نادعلي طرف او لښکرګاه ښار ته تللې ده هغه لارې بندې دي. د تیرو لسو ورځو راهیسې یوازې د باباجي طرف ته دغه لار خلاصه ده. اوس هم یوازې د همدغه بازار په هغه طرف کې او د دغه دیوالو شاته ټول طالبان دي. په هلمند کې زموږ خبریال ښاغلی عبدالله حمیم راسره په مستقیم اړیکې کې دی. نور او تازه جزئیات به له ده واخلو. عبدالله حمیم، خبري ساعت ته ښه راغلاست. د ښه راغلاست تر څنګ مهرباني وکړئ هغه مهم پرمختګونه یا جریانه چې په وروستیو څو ساعتونو کې په هلمند کې شوي دي هغه څه دي؟ افغان ځواکونو وضعیت څه ډول دی؟ آیا هغه مشکلات چې دوی درلودل هوار شوي او که نه؟ جګړه چیرې وضعیت یې څه ډول دی؟ په هلمند کې جګړه د نور ورځو په شان ده. دلته یو وسمه د وسلوالو طالبانو په لاس کې ده او افغان ځواکونه ورسره په جګړه باندې دي. اما نور ورځو ته په کتو سره جګړه لږ ارامه سوې ده. هغه دا چې په چانجیر سیمه چې لښکرګاه ښار ته ډېره نږدې ده هلته کله جګړه وي او کله نه وي او دا سیمه کله افغان ځواکونه نیسي او کله طالبان نیسي. خو دلته سیمه ییز چارواکي وایي چې په د تېرې شپې راهیسې دوه دېرش وسلوالو طالبانو ته مرګ ژوبله اړولې ده چې هغه په نادعلي مارجا او ناوې ولسوالۍ کې دی چې دوی وایي چې تر ډېره بریده پورې دغه مرګ ژوبله د هوایي ځواکونو په مرسته باندې وسلوالو طالبانو ته اړولې ده. خو دلته په نادعلي ولسوالۍ مربوط د چانجیر په سیمه کې افغان ځواکونه وایي چې
الهتونه د دې چکل دی یو سیمه نسو بیرته خوشکیږي دی چې کمانډوز واکونه د دومره وخت نه لري یا دوی نسی کولای چې په سیمه کې پوسټه واچوي دی وای کچیر افغان نور واکونه دوی ته کومکون کې واکونه ورته په واکه ورکول سي کدای سي دوی نور هم پرمختګ وکړي او نور سیمه هم تر خپل واک لاندې راوړي کاغله همیم دغه موضوع تاسو په ریپورت کې هم ویلې اوس مو بیا هم ویل او موږ واوریدل چې افغان واکونه هم مغه ریپورت تاسو چمتو کړی دوی ویل چې دوی سیمه نسی اما د ساتلو لپاره کافي واکونه نشته او د تجهیزات مسله هم ده دغه موضوع تاسو یالته د پاوز له چارواکو سره شریک کړی دوی څه وایي په دې اړه د دلته د سیمهیز چارواکي وایي چې دوی به کافي ځواکونه لري او د دوی وایي چې د نور ولایتو څخه هم ځواکونه رسیدلي دي اما یوازې سیمه ده چې دوی وایي چې دلته جګړه وي دلته په هلمند کې په یو وخت کې په څلور پنځو ولسوالیو کې جګړې روانې دي اته د ښار ته نږدې نوې ولسوالۍ په ځینو برخو کې جګړې روان دي په مرجې ولسوالۍ کې جګړه روانه ده همدا اوس د لشکرګاه او کندهار ترمنځ عمومي لارې پر سر باندې عملیات روان دي دوی وایي چې ځواکونه تیت دي او دوی وایي چې کولای سي چې د دې لارې څخه دوی جنگ کابو کړي اما پرمختګ دوی وایي چې د ډیر شر په سیمه فراخ کړي او د فراخ عملیات په ترڅ کې باغ سیمه بیرته خپل تر پوشش باندې ونیسي عبد الله حمید دروسی پښتنې په توګه چانجیر یو ځل د افغان ځواکونو له خوا نیول کیږي او یو ځل هم طالبان نیسي په دې منځ کې ملکی خلکو ته کسان چې هلته ژوند کوي همدارنګه هغه کربندګر چې هلته اوسیږي د دوی د حاصلاتو وخت به هم وي دوی څومره زیان ویني دوی له څومره مشکلاتو سره مخ دي دوی څه وایي په دې اړه د چانجیر کاملا یو نظامی بانه غوره کړی ده په چانجیر په سیمه کې هغه سیمه چې هغه ځایونه چې هلته د جګړې کمربند وي هلته ملکی کسان په ډېر کم اندازه باندې دي داسې ویل کېږي چې د هلمند په دې وروستیو جګړو کې کابل لس زره کورنۍ د ندالی ناوې مرجې ګرمسیر او د چانجیر د سیمو څخه وتلي دي ښار ته او یا هم له دې ولایت څخه بل ولایت ته کډه سوي دي که څه هم ملکي خلک په ډېرو ستونزو کې دي ځکه د دوی د حاصلاتو او د کښتونو وخت دی اما دوی دې ته مجبوره سوي دي چې د جګړو له ډېرښت له امله دوی خپل سیمې پرېږدوي کور ودان په هلمند کې د طلوع نیوز خبریال ښاغلی عبدالله حمیم له تمن نه کور دي ودان سلامت اوسې اوس هم راځو نورو خبرونو ته د اداري فساد لوی دوسیې له نړیوالې مافیا سره تړاو لري وی اجرایوي رئیس د ولسمشر د خبرو په غبرګون کې وایي دی د فساد له لویو دوسیو څخه چې له نړیوالې مافیا سره تړاو لري او همدارنګه د لویانو د خپلوانو له معاملو ګریو خبر دی د هیواد ولسمشر له دې وړاندې د یو شمېر ځوانانو ترمنځ ویلي وو کوم کسان چې دی د واک په انحصار تورنوي سلګونه میلیونه ډالری اخیستي دي د ولسمشر او اجرایي رئیس ترمنځ مخالفتونه تر اوسه پر خپل ځای دي او ان د حکومت دغه دواړه مشران یو بل په اداري فساد کې پلاس لرلو تورنوي هر بار کې ضد فساد اقدام میکنم از یک بخش قشر کې از او میلیون های ده ها میلیون صد ها میلیون گرفته صدا میبره او رئیس جمهور قدرت از دست خود انحصار میکنه د دغو څرګندونو په ځواب کې اجرایي رئیس په سپیدار ماڼۍ کې د خپلو زیات شمیر پلویانو په ټول کې وویل نوموړی د فساد له دوسیو او د یو شمیر مشرانو د خپلوانو پر معاملو خبر دی کسی که ادعا کرد که هر وقت ما مبارزه با فساد عنوان میکنیم باز یک کس پیدا میشه کسایی که میلیون ها دلار کسب کردن اونا پیدا میشن و باز اونا مانع میشن این صدا این به مو کس است خطابش به هر کسی که بوده که از پرونده های فساد اداری که با مافیای بین المللی بسته شده خبر دارد از کار اقارب بزرگان این سرزمین که در چی کارا و در چی معامله های دستشان بند است خبر دارد دستی خاری چی اجرای رئیس دولت مشر نجدی کسانو تشاره کوی چش فساد کاران کسی میخواد سفیر بسازن کسگیش برات میتن و کورش همیجا است مر تقلب فساد نیست جل فساد نیست ها این خیانت ملی خیانت کلان است پس رئیس جمهور زمانی که می با فساد مبارزه میکنه کاملا غلط دروغ واهی غیر صادقانه است د حکومت مشران او تل د اداري فساد له منځورو خبره کړي او ان هغه ملي شرم بللی مبارزه با فساد اداري به شکل گزینشی نمیشه که اگه یک تعداد افراد مستثنا باشه و یک تعداد افراد تعقیب شه
د حکومت لکاره د یو ویشتو میاشتو په تیریدو سره اجرایي رئیس د ولسمشر پر وړاندې درېږي او نوموړی د هیواد د چارو په پرمخ بیولو کې په ناتوانۍ تورنوي. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. به هم خراغلس دا هم د خبرونو دوام. د حکومت اجرایوي رئیس عبدالله عبدالله په بشپړ ډول د سیاسي هوکړې د پلي کېدو غوښتنه کوي. نوموړی وایي د دې هوکړې د موادو پلي کېدل د نورو د حقونو تر پښو کولو لاندې معنا نه ورکوي. اجرایوي رئیس وایي افغانان به دا ځل د ده بله څېره هم وپیژني. والی حکومت اجرایی رئیس پاس پیدار مانی که په مشورتی غونډه کې ولسمشر سره د اختلافاتو زیاتوالی ته په اشاره سره وای دوه کاله چوپچای د خلکو له حق د تیرېدو په معنا نه ده او اوس د دې وخت را رسیدلی چې دغه موافقه په بشپړ توګه عملی شي. تطبیق کامل موافقت نامه را میخواهیم انشاءالله نه زیاد نه کم. این زیاده خواهی نیست، این قدرت طلبی نیست، این فزون خواهی نیست، این در حق دیگران تجاوز نیست، اما خواستیم که یک راهی را برای بیرون رفت از مشکلات باز کنیم و قدم به پیش قدم به جلو بگذاریم. آیا کس قدری کار فهمید؟ به صورت مطلق نه. ښاغلی عبدالله د سیاسي موافقې په پلي کولو کې له پاتې راتلو بښنه غواړي خو ټینګار کوي افغانان به له دې وروسته نوموړی له بل اړخه وپیژني. شما یک گوشه دیگه از شخصیت مرا باز بیشتر خواهد شناختن داری مرحله بعدی. حرف ما حرف تهدید نیست، حرف تخریب نظام نیست، نظام چپه کردن نیست، اما حرف واضح حق مردم است. یک کسی گفته بود که بر ما در فلان روز توهین شده. من گفتم برش پیام بدین که دو سال توهین شده بر ما، اما ما یک چیز بزرگتر از توهین شخصی، از او بالاتر، از او را فکر کرده ایم. دا ولسمشر پر وړاندې د اجرایی رئیس له دریز نیولو اخیستنونه ډول ډول دي. بعد از وعده دومی که به مردم داده بر سر تطبیق توافقنامه سیاسی استاد نشوه و بر سر حق مردم و دفاع از حق چنانچه بار دیگه وعده کرده استاد نشوه، بدون شک خل مردم خواهد شد. کم تفاهم چې دوه مشرانو په منځ کې موافقه شوې ده، دواړه مشران دې په هغې عمل وکړي او افغانستان دې پرې نه دي چې لا نور د مشکلاتو سره مخامخ شي. عبدالله عبدالله وایي په دغې نوي سیاسي پړاو کې به د افغانانو ټول ارمانونه پوره شي او نور نو نه پرېږدي چې د خلکو پر برخلیک لوبې وشي. اوس مهال د افغانستان په 15 ولایتونو کې جګړه روانه ده. په دې منځ کې یو شمېر سیمې له سختې جګړې پرته د طالبانو لاسته لوېدلې دي. اخوا ملي دفاع وزارت د یو شمېر سیمو په سقوط کې د کورنۍ چارو وزارت پړ ګڼي. په دې منځ کې کارپوهان په هیواد کې د طالبانو لاسته د یو شمېر سیمو د لوېدو علت د افغان پوځیانو ټیټ مورال او ستومانتیا ګڼي. په اوسنی وخت کې د هیواد 15 ولایتونو کې د افغان ځواکونو لخوا عملیات روان دي. کومانډو هم د هیواد په 13 ولایتونو کې په عملیاتو کې ونډه لري. د ملي دفاع وزارت په دغو جګړو کې طالبانو پوځي وسایل او امکانات ډېر مډرن بولي. کدام ولسوالي کې مثلا د اونجا قطعات اردونه به ده، مثلا ما پیشتر گفتم قطعات پولیس بوده و نازی استفاده کردن، آمدن در تاریکی شب قوتای خود بسیار جمع کردن و او را برای یک ساعت یا دو ساعت یا یک روز ول مرکزی ولسوالی را گرفته باشن، این طور مشکلات ایجاد شده. په تېرې یوه اونۍ کې د هلمند شپږ ولسوالۍ له پراخو جګړو سره مخامخ وې. په دغو جګړو کې ځینو برخو سقوط وکړ. په ناوه او ګرمسیر کې طالبانو ډېرې سیمې نیولې دي. ابتکار جنگ پیشکی از پیش مخالفین است و دولت متاسفانه نه اظهارات داره، نه آمادگی داره، نه تجربه از جنگ گذشته رو باره. د هیواد په یو شمېر نورو ولایتونو لکه کندوز، بدخشان، بغلان، سرپل، فاریاب، ننګرهار، نورستان، لغمان، پکتیا، پکتیکا او اروزګان کې هم جګړه روانه ده. په دغو سیمو کې طالبانو په بریدونو سره ډېرې سیمې له سقوط سره مخامخ شوي او ځینې سیمې له سختو جګړو پرته له لاسه وتلي دي. تکریری از این درگیری ها سبب خستگی شده و این خستگی ها عموما بالاخره روحیه را تضعیف میکنه.
د جنگي وسایلو کمښت او د جګړې په ډګرونو کې د افغان ځواکونو د مرستې رسولو په کار کې نیمګړتیاوې د جګړې د لمن د پراختیا اصلي لامل نه بلل کېږي. د اوږدې مودې لپاره د دفاعي حالت غوره کول هم د دغو ځواکونو لپاره ستونزمن و. د بغلان ولایتي شورا وایي د طالبانو لاسته د دې ولایت د دهنې غوري ولسوالۍ په لوېدو سره طالبانو د دې ځواکونو څه باندې شل رنجر او زغروال موټرونه ترلاسه کړي دي. دا ولسوالۍ د یوې اونۍ راهیسې د طالبانو لخوا کلابنده وه او بالاخره پرون د افغان دولت له لاسه ووته. لسګونه کیلومتر تیښته او که څو متره شاتګ. د بغلان والي وایي افغان ځواکونو له دهنې غوري ولسوالۍ څخه یوازې څو سوه متره تکتیکي شاتګ کړی دی. چون ساحه ارتباطاتی در اینجا وجود ندارن، تا روز معلوم نیست که چی در اختیار دشمن قرار گرفته. مانده ها همه قرار شده که قطعات اگر اردو بوده، پلیس بوده، در یک ساحه چند صد متری ساحه قبلی خود عقب نشینی تکتیکی. خود بغلان ولایتی شورا د طالبانو په لاس کې دهنې غوري سقوط او په بغلان کې د غیرالي پرمختګ د حکومتي مشرانو ترمنځ د اختلافونو پایله بولي. تنها 18 اراده رنجر ال پی که مربوط میشه به پلیس محلی به دست مخالفین افتاده و 7 تانگ که گفته میشه 3 تا در جنگاغلی بود، همون جره هم از دنبالش رفتن و گرفتن. نمیفهم که چقدرش واقعیت است. این بر میگرده به نیروهای امنیتی که به مردم دروغ نگوان، واقعیت ها را به مردم بگوان، به چشم مردم خاک نزنن، اما حقایق موجوده در جبهات به مردم باید بگوان. د طالبانو لخوا د دهنې غوري ولسوالۍ له نیولو وروسته د افغان پوځیانو د برخلیک په اړه کره معلومات نشته چې په دې ولسوالۍ کې فعالیت درلود. په تیرو څلورو میاشتو کې په ټوله هیواد کې د میرمنو پر وړاندې د تاوتریخوالي 1200 پیښې شوې دي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي په دې منځ کې 150 پیښې په غور ولایت کې شوې دي چې د نورو ولایتونو په پرتله ډېرې دي. بلخوا د ښځو چارو وزارت د ناامنیو زیاتوالی او د نامسوله وسلوالو او سیمه ییزو زورواکو د فعالیتونو پراختیا د دې پیښو علت ګڼي. اخوا د کورنۍ چارو وزارت هم د نامسوله وسلوالو په شتون اندېښنه ښیي. د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون او د ښځو چارو وزارت د شمیرو له مخې د میرمنو پر وړاندې تر ټولو سخت تاوتریخوالي په غور ولایت کې ثبت شوي دي. دغه ادارې په غور کې د زهرا، عزیزګل او رخشانی پر وړاندې د تاوتریخوالو پیښو ته اشاره کوي. د ښځو چارو وزارت او د بشري حقونو خپلواک کمیسیون په غور کې د سختو تاوتریخوالو اصلي لامل د نامسوله وسلوالو فعالیت ګڼي. کسایی هستند که با قریه ارتباط دار و پول میگیرند و وقتی که برشان وظیفه داده میشه که اینی متهم از اینی قریه عاجل برندزگیر بکنه، تماس های تلفنی صورت میگیره و سبب فرار از اونا میشن. در جاهای کمیت نسبی حاکم نیست، شاهد وقوع قضایی هستیم که متاسفانه حتی برای مستند ساختنش مشکل وجود داره و یک سری محدودیت ها و چالش های در زمینه وجود داره. اما در اوت قمک ساحات همکاری حکومت هم کم هست. لادی سره سره د ښځو چارو وزارت وایي دغه وزارت په هیواد کې د میرمنو پر وړاندې د تاوتریخوالي پیښې څېړي او تر اوسه یې په غور ولایت کې د تاوتریخوالي څو پیښې څېړلي او ټاکل شوې ده په تخار، کندوز، سرپل او څو نورو ولایتونو کې هم د تاوتریخوالي څو پیښې وڅېړل شي او له هغه وروسته په دې اړه یو رپورټ ولسمشرۍ دفتر ته وړاندې شي. بسیار جدی پیگیری این قضایا را گرفتیم به خاطر که اگر ما به یک نتیجه خوب برسیم در پایان ای یک مثال میشه برای قضایای دیگه. لابلی خود کورنی و چاره وزارت وی دغه وزارت د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د امبینو د محاکمې لپاره هڅې کړي دي. خو د دغه وزارت د ویاند مرسل ده مني چې افغان پولیس تر اوسه د روښاني د سنګسار د امبینو په نیولو نه دي بریلی شوي. حضور افراد مسلح غیر مسئول یک تهدید است، یک مشکل جدی است، اما در او سطح نیست که باز از یک قاتل و از یک آدم جانی اینا دفاع بکنن. نورس کلنه رخصانه تیر کال په غور ولایت کې د زنا په تور سنگسر شوی و په افغانستان کې په تیر یو کال کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي ډېرې پیښې ثبت شوې دي. د خلکو د پوهاوي د کچې ټیټوالی، ناامنۍ، د قانون د واکمنۍ نشتوالی او د تاوتریخوالي د عاملینو نه سزا کول په هیواد کې د تاوتریخوالي د زیاتوالي اصلي لامل بلل کېږي. نور خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. به هم خراغلاز ده هم ده خبرونو دوام.
یو پولیس پلار له څلورو کلونو وروسته له خپل طالب زوی سره سوله وکړه او هغه یې د طالبانو له لیکو جلا کړ. د فاریاب ولایت په قیصار ولسوالۍ کې درې طالبان له خپلو وسلو او مهماتو سره د سولې له بهیر سره یوځای شول. د دې کسانو په منځ کې سید محمد هم شته چې پلار یې د پولیسو قمندان دی او نوموړي څو کاله وړاندې غوښتل چې خپل پلار ووژني. بلخوا د فاریاب ولي وایي د پولیس پلار څو ځله له خپل طالب زوی سره جګړه کړې ده. دغه 25 کلن ځوان سید محمد نومیږي. نوموړی څلور کاله مخکې د خپلې سیمې د ملا امام له تبلیغاتو وروسته چې افغان ځواکونه کافر وبلل له کوره ووت او د خپل پلار او نور افغان پوځیانو پر خلاف یې وسله پورته کړه. هغه په یو نښته کې چې پلار یې د افغان ځواکونو تر څنګ جګړه کوله ټپي شو، خو اوس له خپلو کړنو پښیمانه دی. بعض عالمونه میان خطا بر بید ایت بزینات این دولت کافر دستین که جات ماته مقابله تخت دی د جنګ کوین دی. موږ خپل درامه چې درلوده پایمال سو، بچان پایمال سو، ځوانان مو د لاس اور کړ، شهیدان سو، زخمیان سو، او 15 کال کیږي چې ما د دوی په سیاب کې باندې دوی جهاد ته ولاړ کړی وم. دا سیمه ایزو پولیسو قماندان سید بصیر او د دغه تسلیم شوی طالب پلار اوس خوښتي چې زوی له جګړې پښیمانه شوی او کور ته ستون شوی دی. قماندان بصیر وایي د خپل زوی په وړاندې هم جنګېده، ځکه هر څوک چې د هیواد پر خلاف ګام پورته کوي له منځه یې وړي. ملا گفته بوده برای پدرش کافر شده، تو قماندان پولیسی محلی هستی. اینا کافر بودن برمی تقرد دادم خدمه همی یک سال میشد خدمه می جنگیدم بچه ایما. دا فاریاب والی وایي د افغانستان په جګړه کې ډیری کورنۍ داسې دي چې غړي یې د یو بل پر خلاف جنګیږي. نوموړی دا کار د پردیو په تیره بیا د حقانی ډلې د فعالیتونو له امله ګڼي. جنگ رای حل لذی نیست که اونا به مقصد برسن. پشت سر تمامی برنامه های از اینا خارجی هاست. اونا به خاطر منافع بیگانه ها و دشمنان مردم افغانستان استفاده میشن به صفت یک آلت و افزار. لبلی خوا دا فاریاب دا قیصار امنیه قماندان وایي په تیرو دریو میاشتو کې د طالبانو درې ډلې له حکومت سره یو ځای شوي، او دا چې ډېر طالبان نوموړي ته تسلیمیږي لامل یې دا دی چې هغه تسلیم شوي طالبان بیرته له خپلو وسلو سره د دولت د مخالفو وسلوالو پر خلاف سنبالوي او ټول مادي او معنوي امکانات ورته برابروي. ما دفاع میکنیم انشاءالله، اما خاطر اینا میگه که خب حساب مالم اینا رو از دو طرف بیتر پیسه مایسه هم کمه میکنم، خارجی خجات میتونم انشاءالله. اینا به خاطر میگه اینا مردم بو طرف گوشنه است و اینجا از مردم جرا میگیرن انداز میگیرن. اینا باز آیسای پاکستان اینا رو به جای میندازه، پا میده که اینجا جهاد نیست، دست آیسای پاکستان است. اینا هم درک کرده. په تیرو دریو میاشتو کې کابو اویا تنه طالبان په فاریاب ولایت کې د سولې له بهیر سره یو ځای شوي، چې د دغه ولایت د امنیه قماندان په وینا دا کسان بیرته د طالبانو پر خلاف سنبال شوي، چې دغه کار د دې ولایت پر امنیتي وضعیت مثبت اغیزه کړې ده. نور خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم خره غرض ده هم د خبرونو دوام. په کابل کې وی چاودنې دوه کسان ټپیان کړل. د کابل د جنۍ پیښو د څېړنې رئیس وایي دا چاودنه د کابل د دویمو مکروریانو په سیمه کې په یوه موټر کې د مقناطیسي ماین د چاودنې له امله شوې ده. نوموړی وایي د پیښې ټپیان ملکي وګړي دي او روغتونونو ته لیږدول شوي دي. له همدې خبر سره په مرکز مو خبرونه پای ته ورسېدل. د دې خبر راپور په تلونیز کې. د دوشنبه په ورځ کابل یو ځل بیا له امنیتي پیښې سره مخامخ شو. د پیښې شاهدان وایي د سهار د 9 بجو په شاوخوا کې د دوهم مکریانو په سیمه کې د درنې چاودنې غږ واورېدل شو، او وروسته د پیښې په سیمه کې څو ټپیان ولیدل شول. موږ خواستیم طرف تیر شویم که یک انفجار شد. که انفجار شد مردم پراکنده شد، کلاگی در روی زمین، در سر سرک، در گلدان، در هر جای خود انداختن گد و واده. حالا فعلا نمیام همین مردم همه عسکرای ما نتاقای ما را گلت کوب میکنن تیر میشن نتاقا که مثالش از یک مصاحبه بگیرن یک جزیات بگیرن وار لاتو کوب میکنن. ما بیجه کار میکردیم همیجه استاد بودیم که یک وقت دیدیم در اون طرف سرک انفجار شد دیگه نمیفهم دیگه ما همیجه خود انداختیم.
دا کابل امنیه قمندانه د جنایي څېړنو رئیس وایي دا پیښه د مقناطیسي ماین د چاودنې له امله رامنځته شوه چې د ملي دفاع وزارت د یو احتیاط افسر په موټر کې ځای پر ځای شوی و. نوموړي زیاتوي په دغې پیښه کې دوه ملکي کسان ټپیان شول خو د ملي اردو افسر ته زیان نه دی رسېدلی. دا هغه په وینا د موټر له چلوونکي څخه پلټنې روانې دي ځکه د لومړنیو څېړنو له مخې ماین په بل ځای کې په موټر کې ځای پر ځای شوی و. دریوار واسطه یا صاحب از او تحت تحقیق و بررسی قرار داره طوری که بررسی های ما نشان میده و اسلوب جرمی یا ماینگذاری که در این واسطه صورت گرفته نشان میده که در یک محل دیگه صورت گرفته. یعنی ما تحقیقات ما مشترکن با وزارت دفاع جریان داره تا ببینیم که واسطه از کجا آمده و علت و انگیزه از یا دشمنی شخصی با شخص از این افسر بوده یا ای که شبکه های تروریستی سو استفاده کردن و خواستند با جاسازی ماین در مترازی یک فعالیت یا عملی تروریستی را انجام بدن. د دې چاودنې مسؤلیت تر اوسه چا نه دی منلی. کابل په تیرو څو اونیو کې له پراخو ترهګریزو پیښو سره مخامخ و. کابل ښاریان وایي پولیسو او نورو امنیتي ځواکونو د ښار د امنیت په ټینګښت کې د پام وړ هڅې نه دي کړې. د ننګرهار اوسیدونکي د هیواد خپلواکۍ د 90مې کلیزې لمانځلو ته سر له اوسه تیاری نیسي. په ننګرهار کې ځوانان وایي د زمري 28مه یوه نه هیریدونکې ورځ ده او خلک باید دا ورځ په شاندار مراسمو سره ولمانځي. د شپې 11 بجې او د جلال آباد ښار زړه پښتونستان واټ همدلته ډله ډله ځوانان د اسد میاشتې د 28مې نیټې لپاره چې د غازي امان الله خان په لاس د انګریزانو څخه د خپلواکۍ ګټلو نیټه ده د نمانځلو لپاره تدابیر نیول کیږي. اتڼې هم کیږي او ملي بیرغونه هم په څلور لارو کې د ځوانانو له لوري لګول کیږي. په ننګرهار کې د داعش له زورورو جګړو وروسته اوس دلته ډول دی او سورنی زمونږ ملي بیرغ دی او زمونږ ملي اتل شاه غازی امان الله خان دی. هغوی ټولو د هغوی انځورونه په خپلو دوکانونو باندې په خپلو هوټلو باندې په خپلو کورونو باندې را زړولي دي. د خپلواکۍ تیاری چې دی ډېر په شور او زور سره جریان لري. خلک راځي. د جلال آباد ښار اهلي هنود هم خپله کلتوري نڅا کوي. دا خلک هم د ازادۍ نمانځل خپل حق ګڼي. دا ځوانان بیا د غازی امان الله خان د انځورونو پر رسامي کولو سره خلکو ته د خپلواکۍ مفکوره رسوي. دا یو محدود وخت لپاره وایي، مګر که دیوالي رسامي وسي نو ډېر وخت لپاره پاتې کیږي. یو ځوان ته دا احساس ورکوي چې هېڅکله باید خپل اتلوالي او عادت اتلان هیر نه کی. مسؤلیت د ملکي ادارو مستقیما لرو. په کمیسیون کې نو ټول ملکي ادارې به هم په رسمي ګذشت کوي، هم به نمایشونه کیږي په دې کې، مختلفې آتشبازیانې به پکې. چارواکي بیا د خپلواکۍ ورځې د ښه نمانځلو لپاره په ننګرهار کې د کلکو امنیتي تدابیرو په اړه خبر ورکوي. د هرات پولیسو د یوه جومات ملا په خپلې لور د جنسي تیری په تور نیولی دی. د هرات د والي ویاند وایي دا نجلۍ ادعا کوي چې پلار یې د 2 کلونو راهیسې پر دې تیری کوه. بلخوا د هرات ولایتي شورا دا د شرم وړ خبره بولي او له عدلي او قضایي ادارو غواړي چې دا پیښه په جدي ډول وڅېړي. دغې نجلۍ ادعا کړې چې کوژه شوې خو له دې مخکې یې پلار چې د هرات په انجیل ولسوالۍ کې د یوه جومات ملا امام وو پر نوموړي تیری کړی او له پلاره امیندواره ده، خو پلار یې په فراه ولایت کې یوه ډاکټر ته بیولې او ماشوم یې سقط کړی دی. د هرات د والي ویانده دغه 60 کلن ملا امام نیول کېدل تاییدوي او وایي نوموړی اوس په نظارت خونه کې دی او لور یې په امن کور کې ساتل کیږي. از اثر ادعای یک دختر خانم نوجوان که ادعا داشت پدرش او را مورد تجاوز جنسی قرار داده، پلیس اقدام به دستگیری از این فرد کرد و فعلا تحقیقات در مرحله ابتدایی قرار داره. با مشخص شدن یا انکشاف بیشتر از این قضیه و زوایای پنهان از این وقتی که روشن بشه، انشاءالله جزئیات بیشتر با رسانه شریک خواهیم ساخت. موږ هڅه وکړه له دغه ملا سره خبرې وکړو، خو پولیسو یې مخه ونیوله او په دې اړه د هر ډول معلوماتو له ورکولو ډډه کوي. دا پیښه د هرات د ولایتي شورا او یو شمېر اوسیدونکو له تون غبرګون سره مخامخ شوې ده. که طرف همو یک فرد متهم شناخته شده یا مزنون شناخته شده که فعلا هم بازداشت شده
غزیان برفت دوسی از جان برفت به ارگانهای عدلی غذایی از مقامات از اسلام خواهشمندم اگر این موضوع بررسی کنن اگر دولت و دولت مردای ما صحت گپی دختر ثابت کردم و گپ صحت داره ما از دولت و دولت مردا خو اشد مجازات بره این فرمایه دا کس اوس د هرات د انجلو ولسوالۍ د پولیسو په مند کې دی د دې ولسوالۍ څارنوال وایي د نوموړي کس دوسیه به ډېر ژر له څېړنو وروسته محکمې ته ولیږل شي د مزار شریف د ولیعصر ښارګوټي اوسیدونکي وایي دوه ورځې کېږي چې د ځمکې پر سر د کسانو د شخړو له امله ستونزې لري دوی وایي د جګړو له امله خپل اولادونه ښوونځیو ته نشي لیږلی او د یو شمیر کورونو هندارې هم ماتې شوې دي اخوا د بلخ پولیس وایي دا نښتې د افغانستان د اسلامي حرکت او د وحدت اسلامي ګوندونو د پلویانو ترمنځ د ځمکې پر سر د شخړې له امله رامنځته شوې دي پولیس وایي د هغو کسانو د نیولو لپاره چې جګړه یې پیل کړې ده او ډزې کړې دي هڅې پیل شوې دي دا مزار شریف ښار په سویل کې د ولیعصر ښارګوټي اوسیدونکي وایي له دوو ورځو راهیسې په ښارګوټي کې ځای ځای نښتو خلک ناارامه کړي دي افراد غیر مسؤول د اینجا مثلا پوسته زده د کوچې مسجد اینا را باید بگیره مثلا ببره دولت مشکل خود با دولت حل کنه مردم بیخی دیگه آقا د دم رسیده که مردم میخواد که اینجا کوچ کنه فرار کنن برن یک طرف دیگه خانهشون نارامش ندارن اصلا مردم خو اینا در بدر کردن نه شو خو داره مردم نه روز سر خانه مردم جنگ در دادن یعنی خودش جرم از دیگر سپلای ما در خانه مطب رفتن نتانه از خاطر چی؟ از اوسو مرمی میان از اوسو مرمی میان ما کدام میشه؟ ما غمی روز روزگار خدا بخوریم امنیتی ځواکونه سیمې ته ورغلي ترڅو د وسلوالو نښتو مخنیوی وکړي دوی وایي جنجال د دې ښارګوټي د ځمکې پر سر دی په دغه نښتو کې یو تن ټپي شوی دی پولیس وایي دغه نښتې په شمال کې د حرکت اسلامي ګوند مسؤلینو د پلویانو ترمنځ شوی دی متاسفانه اینا از اصلي کار میگیرن کې او سلا کارت مجوز اصله را با خود دارن وقتی که کسی کارت مجوز اصله را با خود داره به این معنا نیست که کارت مجوز اصله جوابگوی از این باشه که اینا هر کاری که با او سلا بکنن هر عمل خلاف قانون اجرا بکنن یا استعمال نادرست بکنن از او اصله قطعا اجازه ندارن بازم پیگیری میکنیم کسایی که دیروز فایر کردن ما اونا را شناسایی کردیم پلیس تعقیب میکنه اونا را دستگیر میکنیم بازداشت میکنیم به هیچ کسی اجازه نمیدیم که خواب مردم ناآرام بسازه د بلخ ولایت شورا هم د دواړو لوري ترمنځ د منځګړیتوب لپاره د هڅو خبر ورکوي له هغوی غواړي خپل اختلافات په سوله ییزه توګه حل کړي هر دوی طرف درگیر و هر سه طرف درگیر در مصاحبه شرکت ولیعصر به شورا دعوت کردیم با سرپرست قماندانی محترم با تماسی که ما داشت ما دعوتشون را پذیرفتم و امروز قرار است که بعد از پیشین اینها بیاین و در رابطه به این مشکل بررسی بکنیم و رسیدگی بکنیم موږ هڅه وکړه د پیښې په تړاو د دواړو لوري نظرونه ترلاسه کړو خو له پراخو هڅو سره سره بریالي نه شوو تېر کال هم په همدې ښارګوټي کې د ځمکې پر سر د جنجال په پایله کې څو تنه مړه او ټپیان شول اوس دا اندېښنه شته که دا اختلافات هوار نه شي ښایي چې د نښتو لمن پراخه شي دا کورنۍ خبرونه تر لږ ځنډ وروسته بهرنۍ خبرونه وړاندې کیږي دا هم بهرنی خبرونه هند به ترهګري و نزغمی د هند لومړي وزیر د هیواد خپلواکۍ په لمانځغونډه کې پرته له دې چې د پاکستان ته اشاره وکړي وویل په سیمه کې یو شمېر هیوادونه له ترهګرۍ ملاتړ کوي بلخوا نریندرا مودي یو ځل بیا د بلوچستان ګلګیت او د پاکستان تر ولکې لاندې کشمیر کې له خلکو د خپل هیواد ملاتړ اعلان کړ هند له نن څخه اویا کاله وړاندې له برېټانیا خپلواکي واخیسته هند داګس پنځلسمه چې دغه هیواد د خپلواکۍ ورځ ده ونمانځله د هند لومړي وزیر په دغو مراسمو کې پر هغه څه نیوکې وکړې چې د سیمې د یو شمېر هیوادونو لخوا د ترهګرو روزل بلل کېږي موږ په پېښور کې په ترهګریزو بریدونو کې د ماشومانو پر وژل کېدو خواشینی شو او دا زموږ انسانیت دی خو نور ځایونه وګورئ چې ترهګر پکې ساتل کېږي دا څه ډول ژوند او څه ډول حکومت دی ښاغلی مودي ټینګار کوي چې هند به له ترهګرۍ سره خپلې مبارزې ته دوام ورکړي هند به تاوتریخوالی او ترهګري ونزغمي او د ترهګرۍ پر وړاندې به سرښکته نه کړي اخوا له بلوچستانه د هند د ملاتړ پر اعلانولو په پا پاکستان کې د حکومت مخالف یو شمېر مشران خوښي ښیي
مونږ هیله منیو چې د هند حکومت رسنۍ او دغه راز د هند ولس د بلوڅ ولس پر معنوي ملاتړ سربیره په بلوچستان کې د ازادۍ غوښتونکو غورځنګونو سره په عملي توګه مرسته وکړي. د انټرول کې لاندې کشمیر کې تاوتریخوالو او دغه راز په بلوچستان ایالت کې د پاکستان د حکومت کړنو او د کشمیر په ګلګت سیمه کې د دغه هیواد سیاست د نوي ډیلي او اسلام آباد اړیکې ترینګلې کړې دي. د ترکیې په دیار بیکر ښار کې د پولیسو پوستې ته نږدې د یوه ماین په چاودنه کې د یوه ماشوم او دوو پولیسو په ګډون درې تنه ووژل شول. د ترکیې امنیتي چارواکي د دې پیښې مسؤلیت د کوردي اورپکو پر غاړه اچوي. د روسیې حکومت په سوریه کې له داعش سره د مبارزې په کار کې د امریکا په نه همکارۍ نیوکه کوي. د روسیې دفاع وزیر وایي دا کار د دې لامل شوی چې د داعش پر مورچلو هوایي بریدونه ډېر اغېزمن ونه اوسي. او په سویلي کوریا کې لسګونو کسانو د کوریا په وچه کې د سویل او واشنگټن د موشک ضد سیستم د لګولو په غبرګون کې خپل سرونه وخریل. دوی وایي دا سیستم د خلکو صحت ته تاوان رسوي. د هم اقتصادي خبرونه. د کرنې او اوبو لګولو وزارت په هیواد کې د باغدارۍ د یوې پراختیایي تګلارې د جوړېدو خبر ورکوي. د یاد وزارت چارواکي وایي تر راتلونکو 5 کلونو پورې به د دې تګلارې په پلي کېدو سره د بڼونو په پراختیا سربیره د بازار او سړوخونو د نشتوالي ستونزې هم هوارې شي. د کرنې او اوبو لګولو وزارت چارواکي وایي دغه وزارت د بڼوالۍ په برخه کې د ستونزو د له منځه وړلو لپاره د بڼوالۍ د پراختیا تګلارې پر جوړولو کار کوي. دوی وایي په دغه تګلاره کې په هیواد کې د بڼوالۍ پر دودولو سربیره په راتلونکو 5 کلونو کې د بڼوالو د ستونزو د اوارولو او د هغوی د بڼونو د محصولاتو د راټولولو لپاره روښانه پروګرامونه په پام کې نیول شوي دي. یقیناً که یک استراتژی بسیار قوی و بزرگ و طویل المدت است برای بخش باغداری در افغانستان و ما آرزومند هستیم که هر چیز زودتر و با اشتراک نظریات متخصصین و اهل خبره و کسایی که در این راستا تخصص و کار کردن با در نظر داشت نظریات از اونها ما یک استراتژی قوی را آماده بسازیم. بل خو د کرنې د برخې یو شمېر کارپوهان په هیواد کې د کرنې او حاصل اخیستنې د معیاري وسایلو نشتوالی د بڼوالو د پوهاوي نشتوالی او په نامعیاري توګه د محصولاتو پروسس او بسته‌بندي په دې برخه کې له لویو ستونزو دي. دوی وایي چې حکومت باید په دې برخه کې لازم پروګرامونه عملي کړي. چیزی که مهم است مسئله تطبیق استاندارد است. وقتی که میوه تولید میشه باید مطابق استانداردهای جهانی میوه‌جات سورت بندی شود تا اینکه به بازارهای جهانی که عرضه میشه یعنی فروش به قیمت مناسب به فروش برسد. په وروستیو کلونو کې د بڼونو د حاصلاتو له زیاتېدو سره سره د بازار نشتوالی او د دغو محصولاتو د بسته‌بندۍ او پروسس لپاره د مناسبې کړنلارې نشتون په دې برخه کې له لویو ستونزو بلل کېږي. یو شمېر کارپوهان وایي دې ته په پام سره چې د هیواد 80% ښاروندیان کروندګر او بڼوال دي په دې برخه کې لازمه پلانونه د ځایي اقتصادي ودې لپاره ګټوره پرېوتلی شي. روشن شرکت په هیواد کې له بېوزلو محصلینو سره د مرستې په موخه دوی ته یو کلن بورسونه ورکوي. د یاد شرکت چارواکي وایي د خپل ټولنیز پروګرام په چوکاټ کې د 14 خصوصي پوهنتونونو محصلینو ته 14 بورسونه ورکوي. د روشن مخابراتي شرکت مسؤولان وایي د دغه شرکت د ټولنیزو پروګرامونو په لړ کې هڅه کوي له بېوزلو محصلینو سره د مرستو لړۍ پراخه کړي. دوی وایي هغه محصلین چې د روشن شرکت له بورسونو برخمن کېږي له دغه شرکت نه په خصوصي پوهنتونونو کې د خپلو زده کړو یو کلن لګښت ترلاسه کولی شي. ما فعالیت های اجتماعی زیاده داریم که چی در بخش سحر باشه، چی در بخش ورزش، چی در بخش تعلیم و تربیت ما برنامه های زیاده را برای انداختیم و به بهره برداری سپردیم. در بورسی دیر شو فرصت دی همه کسان لپاره چی لیاقت داری مگر لبعد مرغ نشی کولی چی در خپل مالی مصارف لوخته ووزیم. اخوا د لوړو زده کړو وزارت چارواکي د روشن شرکت دغه نوښت په ستایلو سره له نورو سوداګریزو شرکتونو غواړي چې له بېوزلو محصلینو سره مالي او تخنیکي مرستې وکړي. هغه با استعداد ځوانان چې د تعلیم او د تحصیل نه وړاندې پاتې دي دوی هم باید خپلې مټې راونغاړي او کومک وکړي تر څو دوی ته زمینه مساعده کړي. دا په داسې حال کې ده چې په هیواد کې ورځ تر بلې زیاتېدونکو اقتصادي ستونزو ته پام سره یو شمېر محصلین د اقتصاد د کمزورۍ له امله په خصوصي پوهنتونونو کې زده کړې نشي کولای. یو شمېر کارپوهان په هیواد کې د سوداګریزو شرکتونو د فعالیتونو پراختیا ډېره ګټوره بولي.
د میدان وردګو والی د دې ولایت د برېښنا د چک بند د بیا رغولو په موخه د دې ولایت له اوسیدونکو غواړي چې د یادې پروژې د امنیت په ټینګښت کې له امنیتي ځواکونو سره همکاري وکړي. نوموړی وایي د یاد بند د بیا رغونې لپاره 900 میلیونه افغانۍ ځانګړې شوې دي او که د وردګو اوسیدونکي غواړي د چک بند ورغول شي نو د امنیت په ټینګښت کې دې مرسته وکړي. د وردګو ولایت د غولای د چک د برېښنا بند بیا رغول په دغه ولایت کې له مهمو پروژو بولي او له خلکو غواړي چې د دې پروژې د امنیت د ټینګښت په برخه کې پوره همکاري وکړي. په دې پروژه کې به موجوده درې واړه توربینونه فعاله کیږي او هر توربین به 1.3 میګاواټ برېښنا تولیدوي. دغه درې توربینه به مجموعا 3.9 میګاواټ برق تولیدوي. اخو د وردګ ولایت امنیت قمندان وایي چې د وردګو د چک د برېښنا بند د پروژې د امنیت د ټینګښت لپاره به د ولسوالۍ ته زیاتی سرتیری ولیږي. نوموړی وایي چې د چک د برېښنا بند د پروژو د امنیت ټینګښت د دوی د پروګرامونو په لومړیتوبونو کې دی. نیروهای امنیتي هم از جمله پولیس، پولیس ملي و پولیس محلي با تشریک مساعی ارګانای امنیت ملي و اردوی ملي در تدابیر امنیتي اعمار بند جدي خود بود. ایر تعهدش از با مردم تا بتانه امنیت تامین بکنه تا به خیر بند اعمار شو. دا په داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې د وردګو د چک د برېښنا بند د پروژې د بیا رغولو لپاره 900 میلیونه افغانۍ ځانګړې کړای شوې چې د دغه بند په جوړېدو سره به د اوبو پر زیرمه کولو سربیره په دغه ولایت کې څو میګاواټه برېښنا هم تولید کړای شي. له دې وروسته به د متقاعدینو امتیازات د بایومتریک سیستم په کارونې سره ورکړل شي. د کار او ټولنیزو چارو وزیر وایي د بایومتریک سیستم په کارونې سره به د فساد کچه د پام وړ کمه شي او ټاکل شوی ده د شهیدانو او معلولینو امتیازات هم د بایومتریک سیستم په کارونې سره ورکړل شي. بل خوا د ولسمشر ارشد سلاکار وایي د متقاعدینو د امتیازاتو په ورکړه کې به د بایومتریک سیستم په کارونې سره د پیسو د غلا کېدو مخه ونیول شي. د کار ټولنیزو چارو او شهیدانو او معلولینو چارو وزیر وایي چې له بایومتریک سیستم نه په کار اخیستو سره به د تقاعد شویو کسانو د ماشینو په ورکړه کې د عوایدو د تسنس کېدو مخه ونیول شي. نوموړي په تیرو کلونو کې د تقاعد شویو کسانو د ماشینو په ورکړه کې د ډیرو ستونزو خبرې کوي. بعد از این سیستم ما متقاعد خیالی و یا پرداخت بی موجبی که سبب حیف و میل پول مردم شوه نخواد داشتیم. به یک شفافیت عام تا مصرف خواد شد. فعلا ما در حدود 1,31,335 نفر متقاعد در سطح مملکت داریم که 70,000 نفر از طریق سیستم بانکی تا بال معاشات خود حفظ کردند. اخو د ولسمشر جکپوری سلاکار وایي په دولتي ادارو کې د اصلاحاتو راوستل او په دغو ادارو کې پراخه توګه د مالي چارو سمون د خلکو د ستونزو پراوري سربیره په هیواد کې د ټولنیزو خدمتونو لاره وروي. نوموړی وایي چې هڅه کوي په دغو ادارو کې تر ډیره بریده د بروکراسۍ مخه ونیول شي. وی آغاز از این مرحله است که بالاخره در ظرف یک مدت کوتاه ما به مو هدف برسیم که حقوق مستحقین بدون سرگردانی، بدون مصارف اضافی از اینا، بدون صرف وقت دفاتر او به وقتش به دستشان برسه. تاثیر مستقیم از او به مستحقین است و به مامورین و دفاتر است، ولی به صورت غیر مستقیم تاثیر از این بسیار عمیق سر کل ملت. دا په داسې حال کې ده چې ویل کیږي اوس مهال په هیواد کې څه باندې 3000 کورونا شوي کسان شته او تر دې وړاندې دغه کسان د خپلو ماشینو د اخیستو په برخه کې له زیاتو ستونزو سره مخامخ و. خو اوس مهال ویل کیږي چې دغو ستونزو د اولې لپاره به د متقاعدو کسانو د ماشینو ورکړه برېښنایي کړای شي. تر لږ ځنډ وروسته سپورتي خبرونه. او دا هم سپورتي خبرونه. د هیواد د کرکټ د شپږیزې سیالیو په اومه ورځ مس عینک لوبډله وتوانېده چې سپین غر لوبډله له مخې لرې کړې. په دې لوبه کې چې نن د کابل په نړیوال لوبغالي کې ترسره شوه مس عینک لوبډلې د شپږو منډو په توپیر سپین غر لوبډلې ته ماته ورکړه. د لوبې په پای کې د مس عینک لوبډلې لوبغاړی احسان الله جنت د 1/3 منډو په ترسره کولو سره د غوره لوبغاړي نوم خپل کړ. Thank you.
د شپږیزې سیالۍ په دیارلسمه لوبه کې د مس عینک لوبډلې په یوې سخته لوبه کې سپینغر لوبډله له مخې لرې کړه. په دې لوبه کې لومړۍ لوبه سپینغر لوبډلې پیل کړه او د سمیع الله شینواري په ځلېدو سره د پنځو لوبغاړو په سوځېدو سره د مس عینک لوبډلې ته د 1.3 منډو هدف وټاکه. په بالینګ کې د مس عینک لوبغاړو دولت زدران دوه او مجیب رحمان، ګلبدین نایب او رحمت شاه د سپینغر لوبډلې یو لوبغاړی وسوځوي. د مس عینک لوبډلې په لومړي سر کې لوبه ښه پیل نه کړه او کامران اکمل یوازې د څلورو منډو په کولو سره وسوځېد. خو د هیواد د کرکټ د ملي لوبډلې د پخواني روزونکي نوروز منګل پراتک سره لوبه بدله شوه او وی کړای شول چې ورکړل شوی هدف ترسره کړي او په وروستي اور کې د څلورو لوبغاړو په سوځېدو سره دغه لوبه وګټله. د دغو سیالیو په دوام سبا امو لوبډله د بست لوبډلې پر وړاندې د لوبې ډګر ته وځي. او په کابل کې د بایسکل ځغلونی سیالۍ د پنجشیر ولایت د بایسکل ځغلونکي خالد سلطانی په اتلبلۍ سره پای ته ورسېدې. د بلخ ولایت لوبغاړی انیس نایمی دویم شو او د کندهار ولایت اوسیدونکی احسان الله دریم ځای خپل کړ. دغه سیالۍ د 1.5 کیلومترو په واټن د هیواد د خپلواکۍ د ترلاسه کېدو د 90مې کلیزې په مناسبت ترسره شوې. د هیواد نارینه بایسکل ځغلوونکي دلته راټول شوي څو د هیواد د خپلواکۍ د ورځې په ویاړ د یو بل پر وړاندې سیالۍ ترسره کړي. بالاخره دغه لوبې د دارالامان له سیمې پیل شوې او له 1.5 کیلومتره مزل کولو وروسته د پغمان په طاق ظفر کې پای ته ورسېدې چې د پنجشیر ولایت لوبغاړي خالد سلطانی د دغو سیالیو اتله ودې خپله کړه. حاضر کې معتاد شوي او د پل خشتي او د پل کوټې څانګې بیفتي نه ماخذ مفتو سال هستم اشتراک میکنم در مسابقه های بسکلانی قجوان ها سن ما افتاد سال است. هدف از همچین مسابقات رشد ولایت است که در مرکز تشریف میارن استفاده کنیم سنجن. ما به می خاطر مرکز تشریف آوردیم همراه شش ورزشکار تا این سنجی بکنیم که ما در مرکز تامین میکنیم. این تامین ما فایده کنه است برای ورزش بازیکنان یانی. امید به خدا ده که مجد اولی یا دومی به خیر میرسه. په دغو سیالیو کې د هیواد د پلازمینې او ولایتونو 150 بایسکل ځغلوونکو ګډون کړی و. له همدې سپورتي خبرونو سره زموږ خبري ساعت هم پای ته رسیږي. ستاسو لپاره